السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. هموطنان عزیز، روزه و نمازتان قبول، طاعات عبادات به درگاه خداوند قبول. چی طبیعت زیبای، چی فضای سرسبز، کوههای پوشیده از درختان سبز. شما حدس زده میتونین که ما در کجا قرار داریم؟ الحمدلله مونگ د کنر ولایت د وتپور ولسوالی او د ملایان غنډې کلی کې یو و انشاءالله به خواست خداوند متعال ما امروز برنامه افطاری داریم برای این مردم که واقعا در ساحات دوردست قرار دارند، مناطقی که صعب العبور است، جاده هایی که در مسیر جاده آب در جریان است، توانایی از این ندارند که برای خود یک سرک بسازند، هم مرز با ولایت نورستان است. ما امروز قله های خود کنر پیموده آمدیم تا برنامه افطاری داشته باشیم، تا لبخندی را بر لب هموطنان ما بیاریم. در ادامه شما می توانید که ببینید ما چی مسیری را آمدیم، چی کارهایی را انجام دادیم و بخیر برنامه افطاری ما امروز در جریان است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وإذا قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وأن تصوموا خير لكم وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من فطر صائما كان له مثل أجره غير أن ينقص من أجر الصائم شيئا. صدق الله العظیم و صدق رسوله الکریم. بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الحمدلله که برنامه افطاری ما آماده است، دیگاه انشاءالله پخته شده. در ولسوالی بتپور قریه ملایان خوندی هستیم و انشاءالله که مردم هم همگی آماده است. دیگاه برنج هم بار است و همچنان دیگاه گوشت هم بار است و اینا یک فرهنگ جداگانه داشتن که برنج به شکل دمپخت پخته میکردن. ما انشاءالله امروز از استفاده میکنیم. رمضان ماه مغفرت، ماه خلاصی از آتش جهنم، ماهی است که شیطان به زنجیرها بسته میشه و همچنان نفس انسان به زنجیرها بسته میشه. انشاءالله که ما تانسته باشیم حداقل یک روزی برای خانواده های افطاری نصیب بکنیم که اونا از داشتن یک غذای خوب محروم هستند. امروز روز خوشحالی است. انشاءالله افطاری آماده کردیم و کسانی که در این امر خیر ما را یاری کردند جا دارد که از آنها سپاسگزاری بکنیم و یادآوری بکنیم که در بخش مالی ما را حمایت کردند. جناب حاجی صاحب عبدالجلیل و بیبی حاجی محترمه حاجی صاحب شمسی از جرمنی مبلغ 50,000 افغانی روان کردند و بر علاوه از اونا برادر عزیز و بزرگوار ما آقای ویس عزیزی از جرمنی مبلغ 10,000 افغانی روان کردند. مجموعاً مصارفی که ما در این افطاری به مصرف رساندیم مبلغ 60,000 افغانی شده. از خداوند متعال خواهان
بخشش گناهان تمامی مسلمانان، مخصوصا این بزرگوارانی که در این امر خیر حصه گرفتن هستیم. خای ویس عزیزی، خداوند روح پدر شما را هم شاد داشته باشه و جنت فردوس نصیبشان بکنه. میریم به طرف افتتاح و از جناب مولوی صاحب میخواهیم که در ابتدا یک دعا بکنن و این کار خیر و این امر خیر ما را امرا با دعای خیر جناب مولوی صاحب شروع میکنیم. جناب مولوی صاحب دعا میکنیم بخیر که خداوند این امر ما را به خیر و سلامت داشته باشه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الناس من ينفع الناس او كما قال عليه الصلاة والسلام. عزتمندو په اول قدم کې خو د رمضان المبارک میاشت نه شروع شوې ده او دا د مواسات میاشت ده، دا د خیر خواهی میاشت ده او دا د مؤمن مسلمان سره د لاس اړونې میاشت ده. نو باید چې هر مؤمن مسلمان د هغه بل مؤمن مسلمان سره لاس واړوي په دې کې، ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم وایي چې بهترین انسانان په تاسو کې هغه دي چې هغه د نورو دپاره د خیر کارونه کوي. په دویم قدم کې دغه د امید حیات بنسټ والا چې تقریبا د کابل نه راروان شوي دي 5-6 غنټې مزلې کړی او کونړ ته راغلي او بیا په کونړ کې وټپور ولسوالۍ ته راغلي او بیا په وټپور کې دغه شانتي یو بیچاره او بېوزله خلکو ته راغلي دي چې تاسې د هغوی قطارونه وینئ، تاسې د هغې ګڼه ګوڼه وینئ چې دا ډېر بېوزله او بیچاره خلک دي. هر رور چې دا مرسته او کومک کړی انشاءالله دا په ځای باندې لګېدلی دی، دا هغه مستحقو خلکو ته رسولی دی او دا چې تاسو پې څومره اعتماد په دې بنسټ باندې کړی و الحمدلله په هماغه انصاف سره هغوی دغه خلکو ته را رسولی دی. نو کوم ورونو چې زموږ سره دا مرسته کړې ده او دا بنسټ والا راغلي، الله دې ټولو ته خیر ورکړي او اجر عظیم دې ورته الله ورکړي. الله دې د هغوی په مالونو باندې د هغوی په اولادونو باندې دا برکت کړي او الله عز وجل دې د هغوی مړو ته په شمول زمونږ مړو باندې الله دې ټولو ته بخښنه وکړي او الله دې زمونږ د افغانستان آباد کړي. دا بېوزلي، دا بېوسي او دا بیچارګي دی الله عز وجل د مؤمنانو مسلمانانو نه بیا خاص کر د افغانستان نه دی الله ختمه کی. الله دې زمونږ او ستاسې په دې افغانستان کې امن او سوکالي راولي او کوم ورونو چې دا صدقه کړې چا چې را رسولې ده ټولو ته دې الله جل شانه اجر عظیم ورکړي او د دې صدقې په ذریعه باندې دې الله د هغوی جنتونه ښایسته کړي. الله دې وله د الله جل شانه د قربت ذریعه وګرځوي او الله دې د جهنم د اور نه پې ټول مؤمنان مسلمانان خلاص کی او کوم ورونو چې دا صدقه کړې ده الله دې هغوی ته د دنیا او د آخرت خیرونه دې ورته الله ورکړي او الله دې ټولو مؤمنانو مسلمانانو نه راضي شي. آخر کې بیا هم ستاسې ورونو انجینر صاحب ستاسې نه مننه کوو چې د بېوزلو خلکو ته رالی، د دوی لاسنیوی مو وکړو، د دوی سره اوږه په اوږه باندې ودرېدلی. الله دې ستاسې دا صدقه او ستاسې دا راتګ په خپل دربار عالیه کې قبول کی. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و آمین یا رب العالمین. دیگه ما شما آماده است و میخواهیم که به خیر بازش بکنیم. توکل به خدا. بسم الله الرحمن الرحیم. استاد اجازه است؟ بسم الله میکنیم. بسم الله. یا الله. نام خدا، نام خدا. ماشاءالله ماشاءالله. بسیار بسیار مزه‌دار معلوم میشه. خداوند به خیر و سلامت داشته باشه ما را. بیار به خیر دیگه. ازم یک سر بیا به خیر. راولا. بسم الله الرحمن الرحیم. خداوند شما را برکت بده، کسایی که کمک کردن انشالله که از این برنج گرم، از این قابلی فوق العاده خانواده های امشب استفاده میکنن که بخیر روزدار هستند و شما بدون شک شامل دعای از اینا هستین. خداوند قبول بکنه صدقات شما را. کسانی که زحمت کشیدن در این راستا کمک میکنن، هموطنان عزیز شما هم میتوانید که در این امر خیر سهم بگیرید و به نوبه خود برای خانواده هایی که برای افطاری چیزی برای خوردن ندارن شما هم میتونید سهم بگیرید. ما در حقیقت کسانی در این قریه داشتیم که ممکن است برای ماها گوشت نخورده باشند. شما هم میتونید که فقط برای هر فرد به مبلغ حدود $2 مصرف افطاری است. شما در این امر خیر سهم بگیرین. ان شاء الله ما منتظر کمک های شما هستیم. در حقیقت بنیاد خیریه امید حیات پل ارتباطی است میان شما و نیازمندان. صبح کسانی ان شاء الله فامیل خاص همه واچه بس ان شاء الله.
زبر شاقه ارتد سه وخه پکه چوی نام خدا بسیار فوق العاده آمده بیخی سعیده دم رسیتا سوای بسم الله الرحمن الرحیم نام خدا زا رضا بل رضا دست سوی کسان دی آقای ها زا سامان زا راول سو کسانیه تقريبا راکا سو کسانیه ها وای ماشاءالله پنزل از کسانی ها بیخی سعیده وای نام خدا ایره دکبته ماشاءالله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إليك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك اقترت بسم الله الحمد لله برنامه توزیع افطاری ما خلاص است. ما بر تمام اهالی قریه البته قریجاتی که در اینجا وجود داشت حدود بالاتر از 120 خانه ما برای تمامشان برنامه افطاری داشتیم و مواد غذایی را توزیع کردیم. عملی به خانهشان رفتن و بزرگان اینجا 6 تن افطاری میکنیم. ما در دورترین نقاط افغانستان میریم انشاءالله، در جایی که مردم واقعا نیاز دارند به یک وعده غذای مناسب. ما یگانه مسیری هستیم، پل ارتباطی هستیم بین شما و نیازمندان. انشاءالله طاعت عبادتان به درگاه حق قبول. رمضان ماه رحمت، ماه مغفرت و ماه مهربانی است. خداوند متعال توفیقات بیشتر نصیب ما کنه که بتانیم بیشتر مهربانی بکنیم در این ماه مبارک. انشاءالله ما را بیننده باشین در برنامه های آینده. امید حیات، امید است برای زندگی. تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم.